السلام علیکم مینوال امید کوم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ د یحیی ماشوم په باره کې نازي اکبر په جړا کې داسې خبرې وکړې او ویلې چې دغه یحیی د مور او پلار په زړه باندې به اخر څه تېرېږي. راځئ مینوالو سی ویل ډېر ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. مثلا د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات نه مخکې اول زه تاسو ته د یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان وي چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. د پښتو ژبې مشهوره سندرغاړی نازي اکبر هم د یحیی د ماشوم په باره کې داسې خبرې وکړې چې په خپله باندې خو مو سره په جړه باندې شوه خو خلک یې په جړه باندې کړ او ویې ویله چې ډېر د افسوس مقام دی چې دغه ماشوم په اتیا ګزه کوي کې دغه شانتې پرېښودلی شو او ویې نستلی شو چې آیا دغه شانتې څوک هم پیدا نه شول چې دغه ماشوم سره دغه ماشوم کورنۍ سره مدد وکړی شي او دغه ماشوم دې راویستلی شي ځکه عزتمنو چې دغه ماشوم نه پوهېدلو ته په بارانه کې کور نه بهر ته راوتی دی چې په دغه کوي کې دننه پرېوتی دی چې ماشوم بیا دی نو وړه خور ده چې تقریبا د 4 کالو ده او بلې ورور ته چې هغه هم عزتمنو د 5 یا 3 کالو دی چې هغوی چغې شروع کړې چې راشه یحیی په کوي کې وغورځېدلو چې د دوی د ایستلو تر اوسه پورې څوک یعنې پیدا نه شو چې ضمیر خان ضمیر چې دی نو په خپله د ګردو دوره مو لګو او ویې ویله چې زه به دې ماشوم له یعنې ګردې خرڅوم خو دغه د ماشوم مور او پلار دوی ته اجازت ورنه کړی شو چې پرېږدي دغه ماشوم همدغه ځای کې ښه دی دا د انتظامي دپاره ډېر د افسوس خبر دی ځکه چې دغه ماشوم الله تعالی دغه مور او پلار ته د زړه صبر ورکړي. زموږ د عزتمن تنن د معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.